Student, Assalamu alaikum. This is Qaid Ahmad, and you are watching my YouTube channel. Student, today we will discussing about another very important organic that is plastid. कि प्लास्टिड क्या है और इसके बारे में हम सारे डिटेल पढ़ेंगे. जितनी भी ऑर्गेनिक थी इससे पहले हमने सारे के सारे डिस्कस किए, तो आप लोगों को चाहिए कि प्लेलिस्ट में जाइए और वहाँ पर जितनी भी लेक्चर पढ़े वो देखिए. तो नन मंग को डिस्कशन पो प्लास्टिड बाने नो प्लास्टिड नमख क्यों खबर याद साथी कि प्लास्टिड जमु सर हागा ऑर्गेनिक چې دا به همیشه لپاره پریزنټ زموږ سره په اټوټراپس ارګانیزم کې. واټ از د مین بای اټوټراپس؟ اټوټراپس چې کوم دی زموږ سره هغه ارګانیزم چې هغه خپل خوراک په خپله تیاروي. د ارګانیزم which make their own food is known as autotrophs. د هیټروټراپس کې به همیشه لپاره دا زموږ سره ابسټنی مطلب دا دی خبرې چې په پلانټ کې او چې څومره زموږ سره الګل زموږ سره یا سم بیکټیریا نو پای کې به زموږ سره صحیح فوټوسنتھیسس چې لپاره کوم ارګانیک په کار دغه پلاستیډ دی او دغه پلاستیډ ولته سي زموږ سره پریزنټ وي پکې. نو نن موږ ډسکس کوو د پلاستیډ باره کې. زموږ سره اولې تاسو څه کولی شئ ډیفینیشن دی. نو پلاستیډ چې زموږ سره هغه ارګانیک چې دا زموږ سره ډبل ممبرین بانډډ ارګانیک فاوند ان د پلانټ ان الګل سیل. یاد ساتئ دا خبره چې مونږ د مخکې چې کوم ارګانیک ډسکس کړی او هغه زموږ سره سوه مایټوکانډریا و هغه زموږ سره یو ډبل ممبرین بانډډ ارګانیک و او دا چې کوم دی زموږ سره یو ډبل ممبرین بانډډ ارګانیک دی. ولې ډبل ممبرین دی؟ دغه ریزن ما تاسو ته په پریویس لیکچر کې ویلی بیا مروي سټرون چې هغه ارګانیک چې د هغې څخه خپل ډي ان اے ورسره نو هغه به همیشه لپاره سراونډ وي په څه باندې؟ په ډبل ممبرین باندې کېږي. اوس همیشه لپاره به پلاستیډ چې کوم دی دا به پریزنټ زموږ سره په څه کې په پلانټس کې په الګي یا الجي چې ورته موږ ویلی کېږي پای کې به صحیح پریزنټ به پکې په پلانټ او په الجي کې بولې پریزنټ ګور په پلاستیډ زموږ سره چې کوم کلاسیفیکیشن شوی دی دا کې زموږ سره یو ګروپ چې یا یو ټایپ چې کوم دی هغه زموږ سره کلوروپلاست دی او کلوروپلاست زموږ کې سیده نه کلوروپل پریزنټ او دا کلوروپل ریسپانسیبل دی سره لپاره د فوټوسنتھیسس لپاره د کیپچرینګ اپلایډ لپاره. نو پلانټ چې کوم دی الجي چې کوم دا او سم بیکټیریا چې کوم دی دا مستقیم فوټوسنتھیسس کې خپل خوراک په خپل تیاری ان د پریزنس اف سنلایټ ان کلوروپل. نو دا زموږ سره دا زموږ سره کلوروپلاست چې کوم دی ډېر امپورټنټ دی. راځو ټایپس طرف ته چې د پلاستیډ به زموږ سره ټایپس یا کلاسیفیکیشن څنګه شوی زموږ سره. نو همیشه لپاره چې کوم ځای زموږ سره پلاستیډ فارمیشن کېږي په پلانټ کې یا زموږ سره کوم اولې پلاستیډ جوړېږي هغې ته موږ څه پروټوپلاست ویلی کېږي. نو تاسو ته دې خبرې پته ده ینګ اممیچور ډیولپینګ پلاستیډ از نون ایز پروټوپلاست. تاسو ته به سټوډنټ دې خبرې پته وي او که چاته نه واورئ چې په پلانټ کې زموږ سره واحد داسې سیل چې پای کې د ایبلټي شته چې هغه څه کوي ډیویژن کوي یا په ینګ پلانټ کې زموږ سره پریزنټ یا زموږ سره په هغه ایریا کې چې هلته ډیویژن کوي پای کې زموږ سره هغه پریزنټ هغې ته موږ څه وایو؟ میرسټیمیټک ورته وایو. میرسټیمیټک سیل چې کوم دی پای کې زموږ سره څه کېږي؟ ډیویژن کېږي. نو هغه ینګ په هغه ټیم کې زموږ سره کوم ډیویژن کېږي او کوم فارمیشن کېږي زموږ سره یا ډیپریشنیشن کېږي کوم فارمیشن اف پلاستیډ کېږي نو هغې پلاستیډ موږ څه پرو پلاستیډ. اوس پرو پلاستیډ ټرم ته که تاسو وګورئ نو پرو مینې پلس او د پلاستیډ مینا پلاستیډ. نو پست پلاستیډ اولې پلاستیډ چې په پلانټ کې کمپلیټ ته موږ څه پرو پلاست ویلی کېږي. دې پرو پلاست زموږ سره څه کېږي بیا فردر زموږ سره درې ټایپ پلاستیډ چې کوم دی دا څه کېږي؟ ایرایز کېږي. یو ته موږ څه وایو؟ لیکوپلاست، بل ته موږ وایو کروموپلاست او بل ته موږ وایو کلوروپلاست. دا درې ټایپ چې زموږ سره د هغې نه څه کېږي؟ دا ایرایز کېږي. اولې موږ ډسکس کوو په هغې کې هغه زموږ سره دی لیکوپلاست. څنګه چې ما لیکلی نو تاسو به وینئ کلرلیس. لیکوپلاست چې زموږ سره لیکوپلاست زموږ سره د ټایپ اف پلاست وچ آر پریزنټ ان روټ سټیم اینډ سیډ. زموږ سره سره لیکوپلاست یو کلرلیس پلاستیډ دی او پریزنټ دی زموږ سره په څه کې؟ په سټیم کې، په روټس کې، په سیډ کې او فنکشن یې سره زموږ سره هیلپ ان د سټوریج آف فوډ. خوراک جمع کوي زموږ سره څه کوي؟ زموږ سره خوراک جمع کوي. یاد ساتئ دې خبرې چې زموږ سره ګوره سټیم چې کوم دی، روټس چې کوم دی یا زموږ سره کوم تاسو سیډ دی د دې څه خپل داسې ډیفینټ کلر نه څه خاص کلر د دې بس مطلب یو سپیسیفیک ټایپ کلر د دې خپل نشته دی. ها سم سټیم داسې دي چې هغه زموږ سره څه دي؟ ګرین کلري هربیش سټیم چې کوم دی نو پای کې زموږ سره کلوروپل موجود دي هلته. باقي زموږ سره وډي سټیم تاسو یې نه که نه پای کې زموږ سره کوم کلوروپل دی دا پریزنټ نه وي هغې زموږ سره د هغې کلر چې کوم ګرې کلر یا زموږ سره داسې وایټش کلر ساري بلیکش کلر چې کوم دی زموږ سره یا زموږ سره داسې مطلب یو ډیفینټ کلر د هغې خپل نه یو خاص کلر یې نه وي د هغې زموږ سره هغسې کلرلیس وي. څه شی زموږ سره کلرلیس دی. د څه وجې نه زموږ سره په دې کې څه پریزنټ دی؟ لیکوپلاست پکې پریزنټ دی د هغې نه زموږ سره دغسې کلرلیس وي زموږ سره. اوس درې ټایپس دي فردر د دې لیکوپلاست مطلب ان د بیس اف سټوریج اف فوډ
یو خبره یاد ساتئ د لیکوپلاست فردر زموږ سره څه دي 3 سټیپ دي مطلب 3 ټایپس دي خو په څه به بیس دي زموږ سره چې مطلب کم خوراک کم لیکوپلاست دغه کوي دا سټور کوي نو لیکوپلاست کې یاد ساتئ یو زموږ سره پروټینوپلاست بل زموږ سره ایمایلوپلاست او بل زموږ سره څه شی دی ایلایوپلاست زموږ سره اوس دا کوم پروټینوپلاست تاسو وینئ که نه پروټینوپلاست دا پروټینوپلاست چې کوم دی زموږ سره همیشه لپاره څنګه چې د ورلډ نه پته لګي پروټینو دا په څنګه څه کوي سټوریج اف پروټین به کوي د پروټین سټوریج به کوي زموږ سره په پلانټ کې چې کله پروټین سټور کېږي دا به څوک سټور کوي پروټینوپلاست په سټور کوي ایمایلوپلاست ایمایلیز انزایم به تاسو اورېدی چېرته هغه د سټارچ بریک ډاون کوي که نه ایمایلوپلاست لیکوپلاست زموږ سره څه کوي سټوریج کار کوي ایمایلو مین سټارچ نو دا به څه کوي د سټارچ به کوي سټوریج به کوي زموږ سره ایلایوپلاست چې کوم دی ایلایوپلاست چې زموږ سره دا به څه کوي د لیپډ د لیپډز به څه کوي زموږ سره سټوریج به کوي نو دغه 3 قسمه سټور فوډ چې کوم دی په پلان کې تاسو ته ملاویږي یو ته پروټین دی بل زموږ سره لیپډ دی بل څه سټارچ دی نو دغه زموږ سره هر یو خپل خپل لیکوپلاست دی د هغې لپاره ریسپانسیبل دی او هغه څه کوي زموږ سره دغه سټور کوي زموږ مکمل فوکس چې کوم دی دا په سپیشلی په څه باندې دی په کلوروپلاست باندې دی د هغې چې کوم سټرکچر دی ما ډرا کړی دی په دغه باندې په وایټ بورډ باندې خو د هغې نه مخکې چې کوم نور ټایپس دي دا زموږ سره څه ضروري دي چې تاسو ته د دې خبرو باره کې پته ولګي نو زموږ سره دویم دی کروموپلاست اولې خو شو زموږ سره څه دی لیکوپلاست دویم دی کروموپلاست ټول یاد ساتئ په پلان کې چې تاسو د ګرین کلر نه علاوه په پلان کې چې کلم تاسو د ګرین کلر نه علاوه څومره کلر یې نه که ریډ یې نه که اورنج یې نه که بلو یې نه که بلیک یې نه که پینک یې نه هر قسم کلر کې تاسو یې نه په پلان کې دس از آل اباؤٹ د څه شي ډیو ټو د کروموپلاست کرومو کلر کرومو other than green color ما لیکلم دی که نه other than green color in plants The type of plastid which is responsible for other than green color is known as chromoplast. هغه plastid چې هغه زموږ سره ذمہواري د دې خبرې لپاره چې هغه څه وکړي پلانټ له کلر چینج کړي د څه شي د دغه نه د ګرین نه علاوه چې باقي څومره کلر دي په پلانټ کې هغه د پیټل کلر دی مطلب مختلف قسم فلاور دي د هغې چې کوم کلر دی ریډ فلاوري بلو فلاوري پینک فلاوري یلو فلاوري دغه کلر چې کوم دي دا څوک ورکوي کروموپلاست زموږ سره دغه پلانټ دغه څه وکړي دغه کلر ورکوي یا که تاسو د هغې بل ځای کې چېرته داسې کلر دي د هغې موجود دي زموږ سره دغې څه کوي هغه له ورکوي اوس present in the petal fruit and د فروټ چې کوم وال دی په هغې کې پرېږدي زموږ سره اوس ګوره جنرل تاسو به یې زموږ سره چې څومره فلاور دي زموږ سره نو هغه اکثر کلرفول فلاور وي ولې کلرفول فلاور ولې کلرفول یاد ساتئ سپیشلی چې زموږ سره ګوره فار ایگزامپل زموږ سره څومره انسیکټ دي تاسو به دا خبره که چاته په ذهن کې نو زه راوستل غواړم ستاسو په ذهن کې چې زموږ سره څومره په دنیا کې 90% پلانټ دي که نه انجوسپم چې کوم دي انجوسپم مطلب فلاورینګ پلانټ چې کوم دي دا زموږ سره تقریبا 90% پلانټ چې کوم دي دا په څه کېږي انسیکټ تھرو انسیکټ د دې څه کېږي پالینیشن کېږي اوس چې انسیکټ ته به څنګه پته لګي چې دلته فلاور دی نو د قدرت کریچر ته وګورئ کنه تاسو د نیچر مطلب زموږ سره د الله پاک د قدرت ته وګورئ چې هغه فلاور څه کړی دی یو برایټ کلر هغې له ورکړی د دې برایټ کلر په وجه باندې د برایټنس په وجه باندې زموږ سره چې کله انسیکټ څه کوي پلاینګ کوي روان وي نو هغه ته پته لګي چې دلته فلاور دی نو هغه ته ښکته راځي دغه انسیکټ په تھرو باندې زموږ سره دلته څه کېږي پالینیشن کېږي یا دا انسیکټ په دغه خپل سیل پالینیشن کوي یا زموږ سره بل پلانټ لري کراس پالینیشن کوي خو زموږ سره څه کوي پالینیشن کوي هیلپ ورکوي یا ډسپرسل اف سیډ د یو ځای نه بل ته سیډ وړل د انیمل په وجه باندې کې یا د انسیکټ په وجه باندې کې سیډ خورېدل ډسپرسل اف سیډ کېدل پالینیشن کېدل دا څه په وجه نه کېږي د کروموپلاست دغه امپورټنټ دی ځکه چې زموږ سره څه ویلي کې ورته هلکه پالینیشن بیکاز ولې اټریکټ د انسیکټ چې کوم دي زموږ سره دا څه کوي اټریکټ کوي ځان ته حشرات چې کوم دي د څه لپاره د پالینیشن لپاره ځکه یو غټ سورس دی ما تاسو وایي چې 90% پلانټ چې کوم انجوسپم دي د زموږ سره د پالینیشن په څه کېږي د انسیکټ په تھرو کېږي د هغې وجه زموږ سره څه کېږي د هغو چې کوم پالینیشن دی فرټیلایزیشن دی هغې ته څه پکار دی انسیکټ پکار دی هغه پالینیشن به هغه کوي او پالینیشن وایي څه ته د ټرانسفر آف پولن ګرین فرام د انتر ټو سټیګما is known as pollination هغې ته موږ څه وایو پالینیشن ورته ویل کېږي نیکسټ دی زموږ سره کلوروپلاست which is the most important او ډیر زیات ضروري دی ځکه چې زموږ سره که تاسو بایو انرجیټک چپټر والئ که تاسو پلانټ فیزیالوجي ووهئ یا که تاسو ته په دې چپټر کې هم سوچ وکړئ نو زموږ سره ډیر امپورټنټ دی څه چې کلوروپلاست چې کلوروپلاست څه شی دی زموږ سره د کلوروپلاست سټرکچر څنګه دی فوټوسنتھسس په کوم ځای کې کېږي نو په هغې باندې ډسکشن کوو سټرکچر اف کلوروپلاست له راځو دا زموږ سره د کروموپلاست خبرې کرومو مین کلر
کلرفul مطلب ادر دین گرین کلر چې څومره زموږ سره دا په څه کې راځي په کروموپلاست کې راځي. کلرلیس خبر چې کومې راځي مطلب روټ سټیم صرف سټوریج د هغې کام دی هغه لیکوپلاست دی. او ګرین کلر پلاستډ دی زموږ سره. کلوروپلاست څه شی دی؟ ګرین کلر پلاستډ دی زموږ سره. څه دی؟ ګرین کلر پلاستډ دی زموږ سره چې دا به څه ښکاري؟ ګرین کلر به ښکاري. ولې به ګرین ښکاري یاد ساتئ. کله چې زموږ سره تاسو به فزیکس کې هم دا خبره کړي او وامرئ بیا هم وایي چې کله زموږ سره یو باډي شي چې هغه کم کلر ابزارب کوي نو دا ډسپیر کېږي. خو چې کله زموږ سره یو باډي کم دغه چې کوم دی کلر دا ریپلیک کوي هغه شان هغه څه کوي اپیرنس ښکاري. نو زموږ سره چې کوم کلوروپلاست دی دا زموږ څه کوي؟ ریډ او بلو کلر چې کوم دی زموږ سره دا څه کوي؟ دا ابزارب کوي. خو ګرین کلر څه کوي؟ دا ریپلیک کوي. دی وجه زموږ سره دا څه ښکاري؟ ګرین ښکاري. صحیح ده. سټرکچر ته موږ وګورو چې د کلوروپلاست سټرکچر څنګه دی زموږ سره. نو اولۍ خبره خو دا ده که نه ډېره زیاته ضروري ده چې دا زموږ سره ډبل ممبرین سټرکچر دی جسټ لایک ا مایټوکانډریا. څه خبره ده چې د مایټوکانډریا په شان څه دي سیمیلرټي لري. رایبوسوم پکې پرزنټ دی 70 رایبوسوم. او دا خبره مال تم کلی ولته به موري انډو سیمبیوټیک هایپوتھیسس چې یو وخت د سیو چې کلوروپلاست او مایټوکانډریا څو ځان له ارګانیزم خو بیا زموږ سره انډو سیمبیاسس د وجه زموږ سره دا سیل انټر شوی دی او د نسل جوړ شوی دی ارګانیز دی فارمیشن شوی دی. نور زموږ سره که تاسو وګورئ نو په هیستوري کې یا په ایولیوشن کې وګورئ نو دا زموږ سره شی یو ځان له ارګانیل و او مطلب سمپل بیکټیریا و یونیسیلولر جاندار او څه به کول زموږ سره خپل ژوند یې شو تېرولی. خو د انډو سیمبیاسس د هایپوتھیسس د وجې نه زموږ سره هغه دا خبره کوي وایي چې زموږ سره دا څه شوی دی د سیل ته انګلپ شوی دی یو دا ارګانیل یو مایټوکانډریا. دا دواړه اول ته ما دا به ډیټیل ډسکس کړي په پریویس لیکچر کې که تاسو نه یې کتلی نو هغه وګورئ. دویم چې کوم دی زموږ سره ډي ان اے او دا زموږ سره څه په دغه کې هم پرېزنټ و پرې سرکولر ډي ان اے. دا یو خبره یاد ساتئ ګورئ سرکولر ډي ان اے به پکې پرېزنټ وي په څه کې په کلوروپلاست کې. بل بس یې پکې 70 رایبوسوم ډي ان اے چې پکې پرېزنټ شو دی مطلب څه شو؟ سیلف ریپلیکیټینګ ارګانیلی. ها سیلف ریپلیکیټینګ ارګانیلی یو خبره خدا شو. رایبوسوم پکې پرېزنټ دی. د رایبوسوم فنکشن څه دی؟ پروټین سینتھیسس کول. په رایبوسوم موږ ښه ډیټیل لیکچر کړی دی. ښه که چا نه یې کتلی نو هغه کتلی شي. سینتھیسس پروټین سینتھیسس کول د رایبوسوم. نو سیلف ریپلیکیټینګ دا پروټین سینتھیسس کوي زموږ سره. ښه کوم ممبرین چې تا وایي هغه زموږ سره ډبل ممبرین. درې خبرې وشي. څلورمې خبره دا کومه زموږ سره دومره ایریا دی دا انټرنلی چې څومره تاسو دا وایټ کلر ښکاري دا زموږ سره میټرکس دی. ته موږ څه وایو؟ میټرکس. میټرکس او سټوډنټ اکثر په دې نوم باندې ډېر زیات پیژني سټروما. میټرکس باندې نه پیژني څه پیژني په سټروما یې ډېره زیاته پیژني. دا زموږ سره سټروما ده. څه شی ده دا ایریا زموږ سره دا یې سټروما ده. کوم چې تاسو دا سټرکچر ښکاري دا جسټ لایک کوینز نه زموږ چې څه وګورو مطلب د سیمې روپۍ چې کومې دي زموږ سره سکې والا روپۍ چې کومې د یو بل د پاسه موږ داسې کېږو. دغه سټرکچر تاسو وینئ دس از کالډ ګرین. دې ته موږ څه وایو؟ ګرین سټرکچر ته. 1 2 3 4 ګرین زموږ سره په دې کې موجود دي. نور ملاټ ډېر شی پکې پرېږدي. تقریبا په یو کلوروپلاست کې د 40 نه والا د 60 پورې څه پرېږدي؟ ګرینا پرېږدي. ګورئ څه شی پکې پرېږدي؟ د 40 نه والا د 60 پورې څه پرېږدي پکې؟ ګرینا پکې پرېږدي. صحیح ده. کوم سټرکچر چې تاسو وینئ که نه چې دا یو ګرینا د بل ګرین سره څه شی ده اټیچ شوی ده په کوم سټرکچر په ذریعه باندې کې دغې ته موږ څه وایو؟ انټر ګرینا ورته ویلی کېږي. څه ورته ویلی کېږي؟ انټر ګرینا ورته ویلی کېږي. څه ورته ویلی کېږي؟ انټر ګرینا ورته ویلی کېږي. اوس دا ګرینا چې څه شي نه جوړ ده ګرینا چې څه نه جوړ دی دغې ته موږ څه وایو؟ تایلاکوایډ. دې ته موږ تایلاکوایډ وایو. دا زموږ څه یو تایلاکوایډ دی. یو تایلاکوایډ دی زموږ سره. د دې دپاسه څه شي؟ بل تایلاکوایډ داسې ارینج شي. بل پې داسې ارینج شي. داسې بل ارینج شي او دا کوم سټرکچر فارمیشن کوي دس از کالډ ګرین. دې ته موږ څه ګرینم ورته ویلی کېږي. یو ته ګرینم ډېرو ته ګرینه. دا تایلاکوایډ چې کوم سټرکچر تاسو ولیدو که نه د دې تایلاکوایډ زموږ سره دا څه دا یې تایلاکوایډ ممبرین دی. څنګه چې دا کوم یې دا یې زموږ سره څه تایلاکوایډ ممبرین. دا یو یې دا نور به دې زه واپس څه کړم رب کړم تاسو وینئ دا دا څه تایلاکوایډ ممبرین دی. تایلاکوایډ ممبرین دا چې کوم مالته خبل تایلاکوایډ لیومن څه ته ویل کېږي؟ د لیومن ته یو بل ټکی هم سپیس هم تاسو لیکلی شئ. ښه تایلاکوایډ سپیس
تایلاکایډ سپیس دی ته وایي د انسایډ چې څومره زموږ د ما تاسو ته دا خبره مخکې هم کړې وه په د کرسټي ما تاسو ته موږ چې کوم انډوپلازمیک ریټیکولم مې لپاره کې موږ څه ویلي لیومن مطلب دا دی بایولوژیکل ورلډ دی دا موږ استعمالو د څه لپاره سپیس دپاره انټر سپیس چې کوم سره دننه چې کوم سپیس ته موږ څه لیومن ورته ویل کېږي نو دې ته موږ لیومن هم ویلی شو څه ورته ویلي تایلاکایډ سپیس هم ورته ویل کېږي اوس تاسو ته به پته چې کلوروفیل چېرته پرېږدي کلوروفیل همیشه لپاره په څه کې پرېږدي په دې تایلاکایډ ممبرین کې پرېږدي په دې ممبرین کې زموږ څه پرېږدي تایلاکایډ په دې تایلاکایډ ممبرین کې څه پرېږدي کلوروفیل کنټینینګ کلوروفیل په دې کې به همیشه لپاره صحیح کلوروفیل موجود وي چې دلته کلوروفیل موجود دی نو یاد ساتئ چې کله هم زموږ سره لایټ راځي ان د پام اف پروټون کوانټون وغیرہ چې کوم راځي د پروټون په پام کې زموږ سره راځي لایټ راځي او دا لایټ څوک کمپریچر کې چې کله زموږ کې فوټوسنتھسس کې فنکشن سره زموږ سره مین فنکشن سره سایت فار فوټوسنتھسس څه شي د کلوروپلاست چې کله زموږ سره لایټ راشي او په کلوروپلاست مطلب په پلان باندې څه شي ولګي نو په دې تایلاکایډ ممبرین کې دننه څه پرزنټ دی کلوروفیل پرزنټ دی او په کلوروفیل کې دا ایبیلیټي ده چې دا لایټ څه کوي کیپچر کوي سن لایټ نه چې کومه انرژي ده ته کیپچر کوي وچ از کالډ سولر انرژي او دغه انرژي چاته کنورټ کوي کیمیکل انرژي ته کنورټ کوي دغه پرایس ته موږ څه وایو فوټوسنتھسس ته وایو نو زموږ سره څه وشي دا کومه لایټ چې دی دا راغې ان د پام اف پروټون او په دې ممبرین ولګېد او په دې ممبرین کې څه پرزنټ دی تاسو دلته ما ویل چې کلوروفیل پکې پرزنټ دی کلوروفیل پکې پرزنټ دی او همیشه لپاره یاد ساتئ لایټ ریاکشن به همیشه لپاره چرته کې په ګرینا کې پکېږي لایټ ریاکشن اف فوټوسنتھسس دا موږ په بایو انرژیټیک کې په ډیټیل باندې بل ته ډسکس کوو ان شاء الله خو دلته خیر تاسو په ځان په کلوروپلاست باندې څه کوي په ډیټیل پوهیږئ نو زموږ سره څه وشي ګوره لایټ راشي ان د پام اف پروټون لایټ راغی دا لایټ زموږ سره څه وشو دلته ابزارب شو چې کله لایټ ابزارب شو تاسو ته دې خبرې پته ده چې لایټ ریاکشن چې کوم دی زموږ سره پای کې څه کی فارمیشن اف اے ټي پی بږي پروټو فاسفورایلیشن چې هغې ته موږ وایو photophosphorilation یو biological word دی which is used for the formation of ATP او photo mean light no ATP formation in the presence of light is known as photophosphorylation ته ویل کېږي cyclic photophosphorylation non cyclic photosphorylation دا موږ الته په بایو انرژیټیک کې دا خبره کوو خو صرف دلته تاسو نه واورئ چې زموږ سره دې څه پکار دی لایټ پکار دی for the formation of ATP چې کله دا زموږ سره لایټ دلته راغی دا به څه کوي ATP formation به وکړي ATP adenosine triphosphate which is needed for the dark reaction اوس ډارک ریاکشن به چېرته کېږي یاد ساتئ دا خبره ما تاسو نه تاسو ولیدو چې زموږ سره په ممبرین کې څه وشو فوټوسنتھسس وشو کوم فوټوسنتھسس لایټ ریاکشن یې وشو ډارک ریاکشن یې پاتې دی خو چې کله فوټوسنتھسس لایټ ریاکشن په دې ممبرین کې وشي دننه نو کوم اے ټي پي فارمیشن چې وشي دا چېرته راځي سټروما ته راځي ولې په سټروما کې به اوس څه کېږي ډارک ریاکشن به کېږي فکسیشن اف کاربن ډای اکسایډ به کېږي ریډکشن اف کاربن ډای اکسایډ به کېږي چې کاربن ډای اکسایډ ریډکشن دلته کېږي دلته څه پکار دی ATP پکار دی دا ATP دلته چا ورکړه د دې لایټ ریاکشن په ذریعه جوړ شو د تایلاکایډ نه سټروما ته راغل په دې سټروما کې به زموږ سره ډایرکټ ریاکشن شو دا ATP به یوز شي او د کاربن ډای اکسایډ نه به زموږ سره شي ګلوکوز فارمیشن به وشي دا زموږ سره مین سټرکچر اف کلوروپلاست او دا هغې سره فنکشن دی فنکشن یې سره سایټ پار مین فنکشن از سایټ پار فوټوسنتھسس یو بنیادی بایولوژیکل پروسس دی تاسو ته پته ده په پلانټ فزیولوژي کې په دا ان شاء الله موږ ډسکس کوو خو په ډیټیل باندې څومره موډیفیکیشن دي د هغې زموږ سره څومره پورټو ریسپایریشن ته ویل کېږي دا ټولې خبرې هلته موږ کوو په کیم پلانټ کې څنګه کېږي په C3 پلانټ کې څنګه کېږي په C2 سایکل سره دا ټولې خبرې موږ ان شاء الله موږ هلته څه کوو ډسکس کوو خو دلته زموږ سره کلوروپلاست چې کوم دی اولې فنکشن یې دا زده کړئ دا سره مین سایټ دی یو بنیادی ځای دی سره لپاره د فوټوسنتھسس لپاره لایټ ریاکشن کېږي او ډارک ریاکشن کېږي په څه کې په فوټوسنتھسس تاسو ته پته ده په 2 پیجز کې کېږي زموږ سره یو ته موږ لایټ ریاکشن وایو بل ته موږ څه ډارک ریاکشن وایو لایټ ریاکشن همیشه لپاره چېرته په ګرینا کې کېږي او پروډکشن اف ATP پکې چې ما تاسو ته په سټرکچر کې وښول چې زموږ سره لایټ راشي ګرینا سباټې چې کوم تایلاکایډ ممبرین دی په دې کې څه پرزنټ دی کلوروفیل پکې پرزنټ دی دا کلوروفیل څه کوي ATP فارمیشن کوي مطلب دا لایټ انرژي څه کنورټ کړه کیمیکل انرژي ته کنورټ کړه اوس به دا انرژي زموږ سره چېرته ځي سټروما ته راغله سټروما کې زموږ سره څه کېږي ډارک